چاله شونډې ورکوي چې ځلوبۍ دي او چاله وایي چې اوف لرې شه ګرمي ده د دې چم لیونۍ ټولې لیونۍ دي دا شوخي او دا ادا یې رواجي ده په کړسو خاندي لس ډزې جرمنۍ دي زورولو کې یو بل سره سیالي ده څه ګیلې مې ترې همغه پخوانۍ دي او څه مې اوس ورته اوضاع د لیوني ده پېښوري نن چې چا سره روپۍ دي د هماغو پکې جوړه زندګي ده ولو سترګو غېږې دې منم خو اشنا چاله به ورشي په شرنګا د زنځیرونو کې خوب سایله خدای زده چې پرېوتې یې باڼه ولیدي زلمي خو نه کوي د جنګ په سنګرونو کې خوب غزل دی وایي سرونه په وطن قربانول چا وړي نه دي باید چې له سرونو نه لږ کارم سړی واخلي پیر له پیر ویل خو مړه سپینې سپینې نه دي د حق لپاره سر باید د دارم سړی واخلي پیره موریدان دې په مطلب پوه جوړې نه دي ګریوان که ګنډل غواړي ستن او تارم سړی واخلي وینې له اوبه او خوږ له تریخ ویل ټوکې نه دي ګرم نه یې د لاسونو دا پړکارم سړی واخلي خمار په میکدو کې ماتول یوازې نه دي ساکینه کله کله لږ خمارم سړی واخلي یاران ګرموه مه کوئ داسې کیسې نه دي اړتیا ده چې مثبت نظر د یارم سړی واخلي په کاڼو ګټو لږو خو موږ هېڅ ویلي نه دي یو نیم پکې د یار د ګل ګزارم سړی واخلي او خاني کوک چوکاټ کې دې دا کرښې کږې نه دي غزل کې دې نوښت دی ستا شعارم سړی واخلي یو غزل له سره بل شریکان دانا دی او که نادان دی په ما ګران دی لیونې مستی کوي شوخي کوي بلا وران دی لیونې په لاره تنګ نظرو سره دوه قدمه نه اخلي مغرور د جاهلانو په ګمان دی لیونې چارک به ورنه زیات وي ځکه پاو به یې کوي رنځور صاحب وایي چارک به ورنه زیات وي ځکه پاو به یې کوي مدام نیم چارکو کې په تاوان دی لیونې سندره د ځوانۍ په ښه انداز کې زمزمه امیل نه مرخیل نه کرن خان دی لیونې خو ماته سندره د ځوانۍ په ښه انداز کې زمزمه امیل نه امرخیل نه کرن خان دی لیونې خو ماته لکه خیال لکه ګلزار لکه ټکر دی ټپېله د پښتو سم یې قربان دی لیونې مننه خو ماته لکه خیال لکه ګلزار لکه ټکر دی ټپېله د پښتو سم یې قربان دی لیونې څوک شنې او څوک کاوي او څوک لا غواړي شین د پیو ترخو له ګوړې چک وایي جانان دی لیونې مطرب ورسره هم وي په چاجه کې چې کوم دی مطرب ورسره هم وي په چاجه کې چې کوم دی مطلع چې وایي زمونږه خوشحال خان دی لیونې چې یو شان ورته ګوري پېښوري ودانواله نو بیا خو دغه ټول خلکي جهان دی لیونې